روجه ډار د میاش په لیدو سره روجه نیسی او اختر کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې د رمضان میاش ووینئ نو روجه ونیسی، او کله چې د وړوکي اختر میاش ووینئ نو افطار یعنی اختر وکړئ، او که میاش در باندې پټه شي نو اندازه یې ولګوئ یعنی دیرش ورځې پوره کړئ. روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي.